جواند مستا شموري خوخي مستا شموري غم دي فنا شموري موري تا اينا دميني يفرش موري زخلون يا زلبي هذا استاذ وي راغي الله يبارك خير سي نو كلاد بو خل موري بس خطيري كي ديال مرت شبيل اسباكي دي بس ترى اللي مخي اوال دير على باش موادر على راور لا اغا خرو بس بير على الرالي ده خير سر من اوال دي باش دس خبل زين ما اوال ناخلي انا تاخو بطول باني حق لري موري ما خبل زي كي كان اغا بم دي اوال ما لو ناخلي تو چې ستاسو کور ته راځم ته څه رنګه ګومان کې چې دا تاولا راځي زه وایم چې خدای هر مهربان شي ډیر خوشاله کی ډیر خوشاله کی سره خپل بچی راځي ډیر خوشاله کی کله کله ما ته په پیدا یا کښې ځاله تا کوم خبره تا ډیر جړی موري نا امید کیږي ولی یا ته مور دمې په خپګان کې په سخته کې ډیر کړی خوشالي مې نه ده لیدلې ټولو عمر مې پردي خدمتونه کړي په پېښور کښې په هسپتالونو کښې په خانانو خدمتونه مې احتاباد کښې کړي زه به څه خوشحاله شم او اوس به ستا سره زوی خدای پیدا کړو نو اوس خوشحاله یم اوس خوشحاله مې او کونډې چا خبرې کونډې چې مړې شي وي سه مړې شي وي څنګه چې په خېټه مړې شي وي مړې شي تا ته زه خوشحاله یم جمهور کور ته راشي مور ژاړي هر وخت یې ژړا کوي او خپل فریاد کوي څه وکړي دویم ځل دی چې د مور کور ته راځم او خپلې کوټې ته مې راوړي او دا ژاړي افسوس افسوس زما مور دومره غیرتي ښځه ده چې د وطن سره یې دومره مینه ده چې د کوټې نه یې د افغانستان بیرغ که د ګیډې کې وي که نه وي خو کوټه کې بیرغ لګولی د افغانستان ولې ژاړي کومه خبره چې تا ډېر ژاړي اوس خو ما غوندې زوی لري تا خو لا ژوندی دی مورجانې ته په دې کوټه کښې څه مني په دې درینګه توشک باندې او که دا کوټې فرش وي توشکې وي ښایسته کولر وي ښایسته سولر تخته وي دې مرې شپه څنګه وي الله
زما مور وي زما مور وي چې څو شکه دا نه وي چې زړه مولې الله الله خاموري ترازا دلت راضا موري دلت راضا دلت راضا دلت راضا دلت راضا دلت راضا زيادة تبين زيادة قيمة كينة دلتا شمار دنيوة لتبان راضا سيدة سيدة فنا شموري غمد فنا شموري في سولر تحت مختلفة سوداء في دي مور دفعه في دي مور بفرش في دي مور بفرش مور تبقى خشالي بركم لدى كوتا بجوره تاصل عزيز من ملتيا وقل قربلت شموري تصرشنا تا حیا از دکیگی سما وینا از دکیگی ستا پو کتو کتو می جواندون قضا شموری جواندون می ستا شموری غم دیل فرشتا دميني زما ولوك جهان قربا لتا شموري قلم بورتا نكلي يا فرسني شو فرش بوي غریب بابا سره په څه په پرسته کې نه وغوړم غریب بابا سره تاسو په سر کې لوګو ما په کولر بټه دا دندې کې پېښه وکړه کولر بټه کاټه کوه راځه ولا ماته یو دانا یو دانا او نه پیړته یو او نه ایکیم نو کمپالا تو شاته نه نه شي نه نه دغه نه دغه او په خوې را روانه کوم څو باندې غاړه ماره ته نو غاړو کوم غاړو په پیاده را روانه کوم وسایو د سمالو سوپر نه مخته کوټه دی جوړه ای نه د مینی فرشتہ د مینی زما مودونه خوشاله دی چې زړه مورې دی مورې دا به د چلانې ښه ګوره ښه مورې ګوره ښه ټول تکینو ته مهستی ستای ستای دې کوا رب تنها مې نکړې لا موجود مې نکړې و ما جاوې استدعاء شموري جواند المستا شموري خوخي مستا شموري غم
بس موري تنور مزا كنا غما بيصر طبعا تقدر بماني بو غرام لا غنا بورشرا ما تبارك الله خدر من يواد والو داد مور خوشالي پرمنگ او تاسو حق دنن ودي خبرونه زما د گراني مور سره د دې زړه ارمان پوره شو الله تعالی دې موږ ستاسو زړه ارمانونه هم پوره کړي دا ود نن ورځ خبرونه د دې مور کای سره تر بلې خبرونه ستاسو په درانه خدمت کې حاضر یم خو وخت دا نه پامل شموري تا اینا دمنی ای فرشتہ